اخبار راوړه چې تازه خبرونه وګورو. یاره خدای او رسول ته وګوره ټی ټی سی، ته خدای اخبار مګوره. ولی ته خو یو وړوکی شان حادثه شوي. ته تې سم تندر ساس کی جانی صاحب. حادثه حادثه وي، وړی یا غټی. ماړه خو دومره هم نه وي کنه، څنګه یې تسې ساس کی؟ ته به د آسماني بجلیانې راپرېوتې، تندر راپرېوت. راکه یو چای یاره، ته لږه در ته په خپله اخبار نه شي پړاولی، نو موږ خو ته پرېږده کنه یار. وایه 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 وایه، ته چې پکې کومې ستوریانې وي هغه ووایه. او هو هو هو، ما درته نه ویلې لږه شان خبره به وي. او هو، دا غوړی کوم ځای ته ورسېدل یار. توبه توبه، کوم ځای ته رسېدلې؟ خو په دوکان کې پراته وي کنه. مخکې به خلکو پراټې خوړلې، وس خلق پراټي محسوس کوي. صرف په کاغذ لیکو ورته ګوره، پراټه پراټه پراټه. یقین وکا، او ګوخه ګوخه م اسمان ته رسیدلې ده. غټه ګو وړه خو پرې ده، غټه ګوخه. وس خالی تاسو، زه خو يم کاغذ باندې ګوخه لیکي، او انګوري ته ده سه ورچوي. بس هر څه آسمان ته خطرې دي وروره. ته خو د سټېشن نه بار نه وځې، تا ته خو نه پتا. موږ نه ته پوڅو کا بھائی، دا هغه قام دی کنه چې ان شاء الله مونږ به دا قربانیان ورکو. دا مونږ باندې چې کوم قرضونه دي د بار ملکونو، دا به زه ته مونږ دا ټول عوام به خلاصو کنه. نو کومه به خلاصو چې صحیح نو خلاصو به کنه وروره. نه نو ته ماته دا وایا چې تاسو بیا د ازما چې زه ویم چې د چیو ریټ به کې به یو لس روپۍ زیاتې کمه، بیا را سره ولې نه منئ؟ لکه نو تا خو مخکې نه په 50 کپ ایښی دی، نو دې کې څومره زیاتې ته په 50 تا کله 50 روپۍ مال را کړي؟ نو تاله ولې خپلو نه څوک پیسې غواړي؟ مړه شرم وکړه لږ شانته یار. نه نو دا جانی خو هم خپل دی، د هر وال لراله پوره پیسې را کوي. خدای شکر دی ایماندار سړی. دا تاله پیسې درکوي؟ خود را کوي. مړه او جانی، ټی ټی صاحب له ورکه کلي وي قرضې به موږ لنډو. موږ خپل ځان نه شو ګټلی، نو قرضې به څنګه لنډې کړو؟ ټی ټی صاحب اول خو راده وایي دا قرضې خوړلي جانی. چا مطلب چا خوړلی دا پیسې؟ چا خوړلی؟ موږ خوړلی دي وروره. موږ خو ماغه مزدوري کوو، ریل ګاډی راشي بوت چوت کو پیسې راځي، چې ریل ګاډی راشي موږ اوګي پراته یو. دا پیسې و خوړلی چا؟ دا ملک سیستم چې چلیږي، د ملک ها دا ملک روان دی کنه. نه نو موږ څه ستور کې اوسو؟ موږ خو په دې ملک کې اوسو کنه وروره. ملک اوسو خو ګوره، دا د ملک سیستم چې کم چلیږي کنه، دې کې د قرضو ضرورت دی. تو باغ دا کم سسٹم کی دا قرضو ضرورت ما تا دو ہے عوام دی دلو کی بری او تیری سسٹمو نہ تا دے زما بلڈنگ نہ سر ہورا چ زما خیر کی روٹے نی دا پول دی اڑو ساز نشی جا بار زما بچی دلو کی نمری دا برج دی اڑو ساز نشی جا زما بچی زما خاندان تو دلو کی بری زما پدی میٹرو سو زما پدی سٹیشنو سو بھائی گورا کم قانونو چی قربانے نی ورکڑی دی کنا دا ملیشیا او گورا دا ملیشیا ملک سی دے منګ نبی امداد خسته منګ نا او نن سبا هر سړی وای ز ملیشیا ته لاړ شم کار وکم ویزه ولګیږي نو امداد کوم دي تر رسیدلې دي دغه خودر ته منګ او چې لک شرم وکي لګ حیا وکي بقال ستا جی کوم ملیشیا منګ آزاد کړی دا منګ ولا د امدادونه ور کړی اوس منګ داغې نه غواړو نو لک شرم وکي منګ یو کو کنه کو زمنا سیاستدان دي کی نه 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 ما دا کام پی جاندلې دي بیا وای کام پی جاندلې دا کام پکې سګور دا جړه د دې عادت دی جب به ډکی به بم جاړي نا شکری دا اچا شکر نہ کہ یا اللہ ستا شکر دے یا اللہ ستا شکر دے شکر دے یو سڑے را وخے و ماتا چی سو کو وگے ود شوی اے غریب سڑے شی دے کنا اغه فیدی کی دے سفید پوش سڑے غرق دے چا تن سوال کولے شی نہ بل سک غریب سڑے خو سوالم کولے شی سڑے تو گوری پخپل ولم پیسے ور کی را غریب دے ز خیر دے دا غریبی بل لري کوي سو ها کنه دا غریب همیشه بس غریبی دا به دا عوام لري کوي کومه پوری چی عوام نه ټیک شوی کنه دا سیستم نشي ټیک کېدلې مونږ یو بل ته یو ته ټیک نه ته ټیک نه ځان ته نه ګورو یار خدای دې صبر راکی نه دا چې ته تلې دې دا څو ته نه ټیټی سه په رالو نو ته ټیکي خوستا واړو دا څنګه دې غټ کړل اما سره غبل نو اما سره بل کیو استا صاحب ها بس دا غبرتونه خو غټو غځما برتونه واړو او ما بچی چاته وې ما الکا ودرېګا نو بس هغه به ودرې دو مال به شندو په لات کې کې هو اخا اومتا ته ودرې دو ها
خا نو بس ما ما وے مرورا داس خلق نیری یاوری نو بس یوم مالشی و سات او د زیتون تیل نه ما بسون حالا تا په لاس راځي کې وګوره ها مالش د بری ته مالش ولا مالشی ساتلو زیارت ګلا او زیارت ګلا بریتونه خوده غټ ک اشنا چرته سبا شنی جامع وا چې په زیارت کې کینو خیر واړي نہ وزا خبر د خوغړه نہ بس تا بری تر بزی خبر وکړو نہ بس تا خوښه ما ترن تا لشی می واغستا او شکر دې سپکې راو نه وته دا خو ولا ترن دې ولا ترن بس روجی نہ او تا تا لشی څنګه واغستا اله د سټونو لاندې خلکو څه څه پټ کړی تا ته څه پتا دا بیا به سبا چې کم نه نو تا راکاګو دا ډبا خو خراب ولاړ د مړه کلو نه شو ته ولاړ نه بي تعالی شي دي دلته کوم ګریل ګاډي راشي روان دا غي د سولو تعالی شي نه دا غي ګاډي تعالی شي اخلا نه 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 یقین به ګوره نه کې اورې کا دا ولاړ دی ولاړ سي مونږ ته ګوره تاسو په خپل کې غب چې ګم دې وله سپد علی کې شوکرا غلي دن ها دام کې دي ها ځکه چې مال او د جان حفاظت کول دا په ما فرض او ما خپل فرض ادا خا جی جی زه ول اورګه جی غریب کین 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 خیر دوله اجازه پرې کو کین کنه یار نو جوړ افریقی ګم ما ها ها وړه ها او زړه ټول خیر خاصه خبر دی وایا وا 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 څه خبر دی نن خبر دا دی کنه چې جو پولیس والا صحیح ڈیوٹی نہیں کرے گا اس کو نوکری سے فوراً فارغ کر دیا جائے گا ہاں نانو خیلی کلی دی کا آج اس کو ڈپٹی نہیں کہ نو بس آگا فارغ ہے آپ آگا سکتا ہوئی ہاں ہاں بالکل من خدا دے از آگا پر دا اولاد اولاد لین دو دا غیم تالا شیخ لوا لکا دیتا ہوئی ڈپٹی لکا وزگار نہ کیا نہیں تا سن اس ایکٹیویٹی کے ہاں ایکٹیویٹی از مست تا چرتا پا جون کسو غل یا ڈاکو نہیں ولے یو یوم ستا پشان یو دغو څوک داکو ها وا غمه راځي زما پشان له څوک داکو کې دی نه د دنیا شریف سره ما نه نه اخو شریفي ها ها اخو مونږ ته پتا ده ها یو داکو مونږ نه څنګه و یاره بس هغه میرا ټینګو بیا بس بیا بیا هغه میرا ټینګو غلطی نو بیا هغه لغت ادار کړه یا ټینګ دی کا نه نه را ټینګ نه ته بیا نه نه بیا بل خبر اوا بیا دې را ویخ شو ولې دا ولې ما خوب لیدا یې نه دا خبر دې خو وکړه نو دا غالي بیا دې یا لکه ته دې کوم ډډې راوت ز ډون ایم ډون پرې د مسافر دې راغلې به کنه تاسو ډونې جی ز لکشان ته اپې مجی زه راکړه ماته ځې پرې جی جی کینه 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 الکه کسٹمر دې راغې چې مې ورکا ما صاحبت ته لشي واغسته شو پکینه خدا کم زین راغې پیرې دې دک خو زم اریانې اخر ته خو ماشين کولاو گرم چای اخبار نوی اخبار ته ده کومه ډډه رااله ما ته ډون وی جی ډون زما ډیر غټ لینکس دي تاسو راي پته نشته تا ته زما نشته پته ها دو لسنیم پاسیم او ډایرکټ سپایې پوه شو کار ما ته مشکوک کار داسې سپایان زه په یو ټلیفون باندې اخلم تاسو راي غا اندازه نشته راځه راځه څه شټه دا ګوره خپل شټه پیونه باسي کینل د پارام سپې ټیپ سړې سړې خطرناک ماته کوي علی کیا دې کوي مسدان سره په غټ غټ خلکو سره تعلقات دي اگر نو کرے نه پیسته غلې کینل ته پوښ کوم یو نه تبو ګرم چای السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه لجی ز د جانی جنکشن کلی مجی جی جی د یو نیم سل کلیانو زمشری مجی ها جی تاسو کوم ګاډی کې لالی زه خو دلته کیو مجی
خخ دلته وای چې تروانی او جی او ویټ کوم لچا انتظار کوم جی او خخ گاډی کې وځي جی جی خا داس دی دا زما س بزنس ډیلز روان دي هغه کې لګیم کشاله بزنس مند دی ګوره خخ کې نه پکلار شي خا جی خاطر سو بزنس څه کوي جی د ډایمنډ ډایمنډ او جی او ډایمنډ هیره هیره خخ هی خخ هیرو خخ ډایمنډ کاروبار کوي تاسو جی جی ماشاءالله ماشاءالله ډیر غټ کاروبار دی جی او کله او الله مناسب کا دا کوم جی کوي تاسو دا سنگاپور کې انګلند کې تھائیلینڈ ملیشیا ڈفرنٹ کنٹریز دی کنه جی بالکل ہے عثمان جی یار جی ہا جانی لگ دے خراش خیال ہے تو زیارت بولتے ہوئے وتے تا رشور نو سکم جو تو ہے تو ولی ہے گلا گلا گلو گلو ہے داس مو گلو زیارت بولتا ہوا یا زیارت بولتا کہ تا لشی والے سے مصیبت رات جوڑ نشی زیارت بول خپل اگ تا لشی اگستی دا اگوا گدلاند کی نٹکی اگر مسلان منشرام سره می تعلقات غلی شي خیال کوینو ها او دا سر څوک بل څوک نشته جی نه جی نه نه دا دان یوازې ګرځي دا شته جی زمو ټیم دی خپل ها ها او جی اخو ټچ کیو رابطه کیو جی ها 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 نو ځان سره څوک ګرځوي کوي تاسو خدا غا ډایمنډ کاروبار کوي دا وړي چت کاروبار وړي خطرناک دي تاسو غرب دي نه خطرې نو ځان سره باډي ګارډ باډي ګارډ کوي ته جی روان دي را روان دي را روان دي او جی او ها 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 دای ویټ کوم ها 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 تاسو دا غي ویټ کوو جی جی او ها ها دا تاسو دې کې ډایمنډ رو باسي دي نه جی نه دا زرا به ته کوم لګي ما خخ او جی او څنګه رابطه یې جره دا بهر ملکونه چې کم دي کنه ای سره ډایمنډ لے گئے کراوړې نه جی نه ډیل کو بیا زما کا سان دي ها اغي بیا چې کم دینو اخوا دي خبر تر کیږي اب بیا تاسو پوي کوم ځان دا کو چت کاروبار جی جی او تاسو سره بډې رو خیال خلک کمی کنه جی او جی او شتا او پکار میم دي او پکار میم دي جی یو سیکریټری ته ضرورت ته ها او یو ضرورت شتا ته جی او د ستاسو کاروبار کې څوک چې نس کی چې ولی نس کی نو تا خورا غلې تا د چوسونه ویلې ته ولا ورکه چې ولا ورکه کدا ځخه چې بوس کنه جی خاموشه سره ولا وړا او ته نه تاسو ما سره کار کول وړي جی سر جی جی او زما سره کوم جی ډایمنډز کې بلوبې کې بار بدولې ګم کله به یو ملک یو کله به امریکا کې یو کله انګلند کې یو کله کم خو کله کم خو مزي بد شي به نه دی نه نه زما د خدای شکر دې ته په دې سټیشن کې مزي دی زه بوت چتو ما بوت بیا کې دم دا غي پیسې خلک راځي نو ابو ماستر دی زما دا وجود سم ټیټ شي نو دې بوج نه لخانه نه چې دغه تل ریفر کوم نه جی ډیرو مزه بکې نه نه جی ډیرو پسې منډې نه واما او وای کنه یو سړی چې ډیرې مندن او کم خوړن غریب د لوګي نه مړ شو او یو کاسو هغه د سیم په غاړه نه ستو میان نیول بل سړی ته ریدو هغه ورته لګا میان دل تل شي نیوي د سیم منځ ته لاړ شان ته غټ میان دی ډیر بونی شي ا غریب سین منځ ته درې نو میان غوړې نیول په خپل لوي شو ځنه غواړم چې د پټې لالې قسم لوي شو لالچ بوري بلای ها ما د پرداس ټیک دی جی خو د سیکټری ضرورت راته شته ها ها او جی وای ما چې واله ما یو کس ګورم کنه تلاش کې مجي لیډی سیکټری لیډیز مې پکار دی وا ها او یو مې سیکټری پکار دی یو مې پرسنل سیکټری پکار دی په پرسنل سیکټری پکار دی جنه یو سیکټری پکار را واو واو نو ځان لاله خیر ګلای درځر کیږي موږ څه کولای شو ایکٹیویٹی مشتاق ہاں جی ہاں دا کال آئی ایم ایجوکیٹڈ ویل ایجوکیٹڈ رائٹ یس بس ٹھیک شو جی ٹھیک شو بس دا چھ کمور سے کنا دے پیمنٹ بس دا دی مات ریسیو شو ہاں جی آو جی آو اب دا 1 کروڑ روپے دی جی آو ریسیو شو اوکے جی اوکے ہاں جی ہاں اس 1 کروڑ دس ہوئے تے جو 10 روپے دی جی دا تاسو دا پار خلص دی کنا جی ہیرے دی رو کے وتم مزے کے خا چې ما سره شي وره نه جناب زه خو واړم جی چې دې جنو زما قسم دې لمه و چاو د دار ترینو نو درو ما دا دې فرندز دا وره چې یو دی دې څو تا نه فادر کی غاړه راځه دا ګرم چې اخبار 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 نه اخبار
کرم چې اخبار نو اخبار جانی جو خو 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 ورے رسول تو گورا مڑا دا دوبر چینی سو گچ خدا دے غرق نہ کا شوگر مریضان کیم دوبر چینی پگیا چاولیا بس چینی ہو گران دا دے بے مر چیز ما خیر کی چینی پزے خواگا لگان خو نو رچے ما تو گورا چی دا تے چا سڑی پزے شوے کنا اسار چ راغلے بریف کیس والا دا سڑے ما تو گورے دو نمبر خکاری غل رات خکاری او خبرو کی رانے شو گورے نری شمړه تا ته پتا نشته دنیا پتا ته نشته سټیشن نه دکله بار جون تیر کړي و تا ته به پتا وې تا ته پتا نشته غد ډایمنډ وکړ کې یار ته اوس نو کری نه کې اوس ما مو ته نه پری دی بخدا تا خو بچر دا پوسټر کې ډایمنډ نه کېږي ډایمنډ وای ستا دا دې غر کزل ته ټی کلیما رنگ پرنګ خلک نه مزه هر رنگ خلک نه مزه دا سړی ما ته دو نمبر کاری او تاسو ګور ډیر زیات متاثر راته تخکاری متاثر کیږي ته ما دا فراڈ دے گورے بالکل فراڈ دے میرا بانی ہو کا تمانا سوازا ماں پخپلا خود سبق نہ دے ویلے ماں سبق ویلے اگر ماں زان سر سیکٹری با برتی کئی او لس لکھ روپے با دمیش تی تنخواہ را کئی رکھا منا دا نوکری دے کس دی اور رسول تو گورا او پاکستان کی لس لکھ روپے چا تنخواہ دا یار تالا با لس لکھ روپے یو عام سڑے در کئی تنخواہ لس لکھ تنخواہ را کئی سڑے خود ڈائمنڈ وکار نہ کئی کنا ڈائمنڈ وکار دے اسم نہ کئی رورا تی پی جنی دے راغلے دا کم دے دے زی چرتا کوری چرتا دے کلے وطن سے دے دینے خبری زی زان سل خبرو مزا غل سر شناختی کارڈ جوڑو ما بھئی زما کار دے اگر سر نوکری کول او لس لکھ روپے دمیش تے تنخواہ خستل دے تا ترقی وائی دل تا ٹول عمر بس دا خوزوا او گاڑے روانوا او دروا او بس پرے دا مڑا دے غم نزان خلاصو ما ٹھیک اگر خیاران وی کنا تیگه چی پیوزه پرتایی نو درنهی چه در زین او خوزی گی نو بیا سپکش بی مکاوا مکاوا دار چی دا نو کری دا لخدا سم دا منو کری دا لگی داری دا خدای دا غر که اصلا دا را تا پری ندی نه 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 تا تا نگواری چیز تا نا مخ کلار شما ترکی و کما کنا دا سوازا ما سوازا ما دا دی مانا مخ کرالی رازا واپس یوازی بدخ کاری ما سر ولالی سم رخ کاری دیتا وی ترکی برال ستا مهربانی دا یار تخپل کار کوا تخپل اندازې ته ګوره ما ته پته ده زه دومره هوښیار یم چې زه به څه کوم څه به نه کوم ګرم چای سر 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 ګرم شانتا چې دودپتی پتی تیزی چینی برابره او کپ لږ صحیح وینځه دوه ځلې وینځه ګرمو اوبو سره سر بس سر ٹھیک ٹھاک بس سر ٹائم ملاو نشو بس چی کوارٹر تلاڑ شما نو پوزیشن با بدل کم جی علم نی خواه ستا ڈاکومنٹس مو لے گل خواه جی آو آو ستا کار کوم خواه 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 ڈاکومنٹس جی چی تم بولے گل بس دغه سره څه کې خو بس علم دی وامه رشیدان سره خا سیکټری نن نن ته زما سیکټری شو خا نو دا تنخوا به څنګه ملاوی دی دا ته زه درلېګم ما ته به ټول ار سره کې چې نه تی برا کې بلکې خا زه به ته ترانسفر کوم بس ټیک دی وو بس دی لس لکه نه کم نه کوي کنه گزاره نه کوي لس لکه نه بس یو وا ته راځي خو چې کار کې خا جی خا یعنی خدا پاکا صرف پانسی ای سړی ډیر پالې شروع نکو هه سوازا سوزا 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 اے دوم نو وس وس دې چې لاړ داز ما تر کې نه غواړي نه نه سوزې دل نه دې تا پالش ډیر کو ها نه دون پالش مکه ومن تنخوا در کې نو کار بوله کې هسي خو نه در کې کنه څوک دا چی شي تنخوا چې ولا خبر اورا جانی خو سره سر او خړو د سره خو دې له کده چندخ پشان په وو کې ډوب شي کنه دته بیا پته ولګي اے مېش څه غټي میں شکر الحمدللہ بچے سمرا گٹم شکر الحمدللہ لس ذرا بس نام مال ڈیری دی لس لکا خبر لگا تریچے سکوا راشا دا چے ور راشا ہا بابا چے سر سر چے اپا بے وعلیکم السلام وعلیکم السلام کیر کیر چے چے راکا چے راکا کب دین زلے واو واو څنګه یې ټیټی سر مهرباني چې ولا یو کپ ماتم چې را خا جی خا دا ته رو سر
سجی دا سو دا تاسو نه پیژنې نه کړ سجی دا ډیر پړه لیکه جی نه دا ٹیچر دا او اتا سویل کرن جی زما یو بل سیکٹریم په کار دا لیڈی بالکل بالکل نو زویم چی لیڈی سیکٹری دا پاره دا بالکل پرفیکٹ دا زویم دا ځان سبب منګه برتی کو او دلبم تنخواه لګ ډیر اور کینو دا به انشاء الله ډیر پړه لیکه ډیر انټیلیجنٹ جی نه دا ما هایر کړي زما کښ ویتن نن بعد ٹھیک شو ها خبر وځه روکا خاله کار ده ګوره سیکٹری کنه د دې ارتزان له مونږ سره کوم چې تماله سونه کسان ګوري ها ها اسی ټیک ده کنه جی خبر او کوم دا چې خبر او مهرباني ساخ مال پته او کوم مړلی چې پروت خود سي دي تاسو رالی جی او جی چې اوس کې جی نور ټیک ټاک بس سکول نه رالی تاسو اوس چھٹی شو نو دې ټینشن کار دې سکول څو سکول سار وختي ټیم باندې التزان رسوا بیا ما شومان کلاس کې سوق جاړي سوق څو کی هغه بم پاکه مطلب واړه ما شومان نه کنه تاسو هغه ما شومان خو نه پاکوم سبق خیم نو لکه په څو کوم بنچ ودرولې شور جوړ کړي او تاسو ټینشن کې استي سرم نیولې څومره تنخواه ملاويږي تاسو ولې تا ولې ته پوس کوي څومره اندازه څومره تنخواه دستا زما شلزر شلزر آو بس شلزر څه مطلب د کال 2 لک سلوي زر روپي جوړيږي آو بس تاسو دې ټول عمر خراب کو بس دا دې کې څه کېږي شلزر روپي خو یو رس کې لګيږي ګرانه ته وګوره دسې نوکری ملا کتلې ده دسې نوکری ملا کتلې ده چې یاد بساتي ما ده پاره آو کنه هغه څه هغه دادا چې ته غواړي چې لس لکه روپۍ تنخواه ستا د میاشتې لس لکه آو کنه ولې نه غواړم څوک نه غواړي چې دا نه تنخواه بس بیا خو کار برابر دی دا سړی پیژنې دا څوک دی ما خو هغه ځل وکتل دا ډېر غټ سړی دی د ډایمنډو کار کوي د ډایمنډو آو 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 د بریف کیس چې دی دا د ډایمنډو هارونو نه او دې کړو نه او بلا شیزونه په دې کې د ډایمنډو پراته دي ډک دي ته سار نه راغله ته سار راغلی وې کنه د سرو د دې بریف کیس نه دسی بدل داس راه زمانه ټیټی دروغ ما وایا ما خو نوکری جوائن کړی دا غسره کنه او دا نوکری می پرخې دا دا څه نوکری دا ریل ګاډي ته ودرېګه و ګاډي ودرا وا جیبا درس غوبل رکا لس لکه روپو تنخواه کې زبرتی شوې ما او تام لس لکه کې برتی کوم هغه سره ته لس لکه کې برتی شوې او زبا وس کوارټر ته تلې نه مدا جامې مل ریکولې نو دې به ما ته نوکری ورکې او ما اوس خبره کړې دا ته دې ځل راش هلو او بس ترانسفر کوم دا خجی دا دې 50000 ډالر تاسو درلې مال یو رسیدو جی جی او بس درلې ترانسفر کوم دا دې ها اوکے جی اوکے مهرباني سلام علیکم کروڑونو خبرې دي کروڑونو کته نشته ها سر جی دا جی میډم خپل تعارف وکي جی تاسو څنګه تاسو څنګه تاسو بالکل ما ته د پرسنل سیکریټری ضرورت و ها او نو دا مې سیکریټری دې مې هایر کړی دي ها نو تاسو ټیچینګ کوي وي او جی زه ټیچینګ کوم تاسو څه کوي تاسو د ډایمنډز کار کوي جی جی او بالکل امپورټنس ډاٹ کوم لینکس می دی بهر ډیر نو تاسو سره ویکنسیز شته لیډیز ته پاره ویکنسیز شته بالکل او جی او بالکل نو تاسو ته کوم بدر کوم نه تا ها ډایمنډز بدر کوم دا سی بونسز به چې کم زما بزنس دا غړي کنه چې اوب تاسو هاندل کوي کم کالز راځي 5 لک پر منت سیرلی به تاسو ته لګو 5 لک جی جی او 15 لک خیر دی یو دوه میاشتو بعد به 10 لک کی کنه دا غبم شي بونسز وسره دي بونس وسه غلس کم ډایمنډز دي وڑی دا سه ټریپ فور کوم بهر ملکونو دا سه انګلند ته دا سه ټریپ کې ډایمنډ هاي نه ور کوي جی جی او ګوډ نو خبره پخه کو او ولې نه کوي او جی خبره پخه ده جی بیا بالکل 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 تاسو به شناختی کارت نمبر او شناختی کارت کاپي او دا شي نه باور کوي به تاسو تنخواه تاسو له راضي ښه صحیح شو نو زه کله نه جوائنینګ وکم بس تاسو زه ډاکومنټس لګم بس تاسو هایر یې خجی زه هایر او جی او زما سره تاسو ته ټیټی زبر تر وو وو ارته نه بس ریزاین ورکوې بس وړورا لمازغه خراب کړ
ډیر غټ سړی دی زبردست کار وکړ ډایمنډ هم درکوم ګولډ ګولډ ډایمنډز ګولډ ډایمنډز جانی را هلو ماسل سیبی غریب سړی دی لس لکه تنخوا او هغه چرت 2000 یې فارا شمه ماسل سیبی ها شاب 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 زر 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 راشه سوې جانی تب تب دغه څه کې دا څه څه خبرې کې دا چې سړی ناشته کوي تانه غټ سړی دی ته ډایمنډ سٹار کوي خو به ور رسول ته وګوره ډایمنډ سٹار کوي تاسو ورسره ډایمنډ لیدلی دی ډایمنډ سٹار کوي ډایمنډ هغه څه خبرو کو تاسو به یقین وکړو هیڅ ډایمنډ کار نه کوي مړی دی سکډ وډ وې ما تا کي ټچو کو هغه ټچي ته ګوره دی کې دومر زیات ډایمنډ سپروت دی کنه کیټی نه تپوسو کته کیټی هغه غریب پر قسمت کی کہانی نشته نو ډایمنډ هغه پر قسمت کی کیږي هغه ډایمنډ سپې جنې او ته ته با مکا کاغذ سره ډایمنډ بیا هغه ډایمنډ کال کولې نو هغه د ریلګاډي په سټیشن کې راځي او چې ته ایرپورټ کې راځي دغه عوامي کې راغله ته ورو کې بده زی او تاسو یې د سره ډایمنډ دی ډایمنډ دی خدای مغال کا فراډي سره دی جانی دې ما ته نوکری ورکو پنځه لک زما سالری به پنځه لک د مېش او تاسو ورته شو ګل ما ویل ز کوم کنه خدای پاکا دې دومره تاري مسله ته دومره جاهل ہے به ته مسله نه پیږې نه پړو دې سره راغله په سټیشن باندې ناشته نی کوشتا نی دفتر شتا نی سر لارو گودل شتا نوار در زگار موٹر شتا نی سمدر نی سر پیانگلو شتا بس اگر یو لیٹ اپ تے او یو در زنگی گلدگی بیوکی سو تر پروت تے اس دے تا فون را غلیو دائمنڈز و دا $500,000 خبر کول ولی نشتا تا تا چاو ویلو چا نشتا نو مطلب تا تا دا سنگا پتا نکی اچا دیتا تلیفون کرے ہو ادا کم دینو اسو کو او یا تلیفون ور تراغلی موقع سے زان لی گیا ہو دروغ خو نه وای کنه جانی دروغ نه وای داسې فرادیان په دنیا کې ډیر ګرځي راګرځي ګره ستاسو خو دغه خلک راګیر کی او پیسې تی وړي حاصل یو سی بیا د قصې ناسې خریم چنګ دی ولی جانی تا ته خو په کار دی چې ته ما سپورټ بالکل بالکل مې کړل ښه ا د سړی بد ونه غړې جی دا کولی چی دی نه جی نه نه ا د ذهن توازن لک شانته خراب ګوره دا اپورتونټی دی تاسو ته مې راوښو اوس په تاسو کې سوي سو په سوي او کنه خلک سوزي کنه چې کامیابې نه سوزي سړی یې تاسو غور وکړي لک شانته سر جی واه دا سي سرجي چې ما ستاسو شانت دا سي سوټه چولې او دا چشمه مې چولې دا سي پرسنلټي ول ستاسو سره سیکټري رواني ستاسو کاروبار به نور دا سي پورته زي ټيټي مې دا چشمه لره کا ول جانی را نه خپه شو نو خپه دي شي ولې هغه کله راضي شو يم دي ار وا خپه کله څ کله څ پخپل تر کی کول نه غواړي منګم تر کی نه ودرې نور څه دې ته پکار دې چې ما ته سپورټ وکيو دا داسې کوي وګوره نو کرے کی څه دی به ته خوشاله شه چې لس لک روپے تنخوا ته ته ملاويږي هغه تانم سوځي ها ما ته خدا سي کاری ما خوېل ما نه سوځي هغه تانم سوځي چې دې تنخوا ډېر شو دا به ما باندې رو بچي نور څه دې خبرې نه ریږي ما خو هغه ته ویلو کنه چې په مینا خو خېټه نه ډکیږي کنه جون کې د مینا نه علاوه نور شي زونه نه دي ما هو کنه چې نه ته وګوره لوګان ته وګوره ټماټر ته وګوره کم سي ته رسیدلې دا کولیانو کې بس ماشه ماشه خوره تا کو جاري خپه کو ته ډېر بیا خپه اه ټي ټي تز ما خبر اوره تا خبر اول وارم ته ریډیو پاکستاني ته چی شي نه نو ته غلط کړې کنه هلکه کینال ته چی پوخ کال ته اغه هو او دا چیکي زه نو سو شو چې لګه تنخا دې مولا کې دا اوس لا کر روپے تنخا ډایمنډ بزنس آی ایم بزنس مین نوټ ا لټل ټی ټی نو د کستا سیت دې کنه چې لګه تنخا دې ولګې دا اوس مونږ پی جنیم نه نو لک شان ته تمیس خبره کول تخپل چی په خواز زه تاسو دې خبر من نه پوي ټی ټول مونږ نسزیګ د اخبار ولا مودا چی ولا دا ټول عمر یو ورځ به د اخبار کې د خبر راغلی چې اخبار ولا اخبار کې اوپر بیٹھے بیٹھے فوت ہو گیا اوس کو ټی ټی نه کنه اوس کو سیکرٹری سر جی نو دا خلق پو یو غریبی میں دل ختم کړه ان شاء الله خ خ خ زندہ باد دا ٹرپ تلې ډایمنډز دا څنګه ورسی نو تاسو ته بونس سم در کوم او سیلز بم دته پای کې ملو شي زندہ باد سر جی دا ډایمنډ په کله منګم بار ملکونو ته او یس یس دا بز تاس تر کوم کنه ټایم سره خ خ بس دی سویزرلند ته ویولې ګډه هر زه ته بدلې لمی کیږي یو چکر ولو هر ملک ته بدلې ګم هر ملک ته یره صاحب سویزرلند ته ملګه زخم درې اسمکه لاندې ولېګا لکه ته خطول عمر راجا بازار ته نه ترې غلې کېنه او ټي ټي خبر اوره دی خو راشم یاره ته داسې کار وکړه کنه ته زمونږ دوړو د پاره مور سره خبر اوکا څه پته لګی نیم را یو یو لک روپے تنخوا ولګی دا خبر اوکا کنه کنه اله خدمت به کیس مونږو کار به کیږي ښه ده کنه خدمت به کوو تاسو څه کوو تا چرته سکوټی ګارد کې برتی کومه وو پښونه بس دا برت استاد کوټی ګارد کې نه برتي کی اول ټرین هغه ټي ټي ټرین ټرین ګرم چای ټي
ٹرین رالو نوٹ ا ٹی ٹی مشتاق سیب سیب باندې بلک زور ورکه زور پی جنې در کما زور خ مشتاق سیب دا ٹرین و دروا څوک ٹرین دا اوس ٹی ٹی نه ما یا ایمندو بزنس مین ما و دروا ای مړه دا ٹرین زیارت ګلا و زیارت ګلا تو څه چالو کا زیارت ګلا ٹرین و دروا زیارت ګلا ٹرین و دروا خبر شهرا سما په خوایره کچای بیا کچای کچای خوان کې مړ سره بیا خراب وي یو شو یو شو ګیس ګران دی ګیس ګران دی نو چې اوس کچای سه چې اوس اوس وای وای خیر دې کا گزاره کوي کنه جانی پریګه دا پریت خو ته وګوره په بره یو وشتل تر کو ته اړه مې سه یارا هو ورسره نه جی اله کا دا پریت پریدا موبایل دې را روان دی راشبره اسمګلر نه دا بیک پاتې شوی دی کی راته به میخه ده با باندې ونی صدا نه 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 کی دا کولا کولا ونی صدا ده کا نه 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 کولا کولا قانون دا پسې ده قانون ما پسې سکی بریف کې پسې شپ ده ده خرکا بھاری وباس ته جانی نو دل ته پسې کې او درې گا خو ګورو کنه یا الله ته خیر کې اڅنې چې کولاو کوم درځو نه وای او کنه کولاو کا پیغام یا نه پیغام شه دې دې غل کوم په مفتو کې شي نه شي ویو او ته بل اساس مردار شه وای خاجه باسي مردار شه مته به شي زیارت کولا رامخ کې شاسې ته مړه کټ بریدو نه پرې خېدی موبایل دې له کا موبایل دې راشه کنا خبرې د هیرو او موبایل کې به خېدا سره او دې رنگ ته وګور دا رنگ په کې کومه غسته یاسکا یاسکا هلو څوک هالو جی جی پرویز خبر کې کم پرویز کم پرویز اوس وې کم پرویز یارو کې دا زه پرویز خبرې نو کومه ا پرویز پر سامان دلته پرې خې دا موبایل دې په سامان کې پروت ده ته څوک یې او هغه سره څه کار دی دې څوک دی دا راته وې دا بریف کیس کم دې پرې خې دا موبایل تاسو کوم چت کړه او ته څوک یې زه خپل تسلیشن کې کلیما اگر اگر دلته خپل ډایمنډ کار کوي دا بریف کیس دلته پاتې شو دا موبایل هم پدې کې غږیدونه ما چوت کو خدا سیدا چې ته زما له کمرست کولې شي حکم حکم دا سړی چې دې فراډیا دی او زما نه بلاشه پیسې وهلې دي او مختلف خارونو کې کراچي کې لاهور کې مختلف ځایونو کې دې یو ټیم جوړ کی افرین او دې کمپنی جوړ کی نو تاسو کوئی سده سے دوکا کڑی را دوکا کڑی دی سزا رو مشتا خواه تاوی لینے دی سشای منگلے دل تب زمانگا بیاران دوستان ٹول تبا کڑی دی رو را دل تیزان لٹیم ساس کڑے زمان مرگری ٹول ماد کزان سر اکڑا او دی غلب دی دی خدای را ولی دا دی نم تاسو خود لے ہو دا دی نم پرویز دی خوکرے پام کوئی دا دیر غٹ فراڈیا دی او کدا تاسو پولیس لور کو نو دیر غٹ کار بو کئی یر دی دا نا اون زیخا دی دا غل تگیر کئی او ما تا ہوئی دا تاسو کم یو پلیٹ فارم دا کم یو ریلوی سٹیشن دی چزم زان نرسو دا جانی جنکشن دی جانی جنکشن ٹھیک شو بس دا جانی جنکشن تا زان نرسو ما او دا سڑے تاسو زمان اتلو پوری کابو ساتے خواہ زر راشا رولا زر راشا زر راشا زر راشا دا اوکی اوکی زر راشا رولا زر راشا جانی سوکو سوئی ما درته نه ویلې چې دا سړی خل دی دا فراډی دی دی هیڅ د ډایمنډ میمن کار نه کوي دا خو فراډی دی په هر خال کې فراډ کړی دی په د باندې خو په هر خال کې بتاړه کې ایف آی آر کټتی ہے شاه واسي پینډه کې په لاہور کې په کراچۍ کې په ملتان کې په کوټه کې هر ځای کې خلک والی دي وای دی ول ځان له ټیم ساز کی ټیم برابر کی بیا غي سره فراډ کوي بیا په سمګلینګ کوي کله په سټیو کله په سوډی وروړي
دز امنګ په سټیشن باندې قبضه کولا وګورا کلین ځان سره مرګ لري کو او ما سره ځان سره مرګ لري کا ما منی کولو دینه منی کیدل جانی ما کلی ته دون خبرې وکولې مې تیر شد دینو کراینا کلی ته چرته خبرې وکې د جیټی ته مينتونه کول چې ما او د زیارت ګلم ځان سره کمینتونه ورته کول دی دوانو افرینا افرینا وس بتم ور سره پتاړه کی باندې بیا پټه ودی پولیس والا ور ځان کړ سم صوبای دې درمای مات کړی غم منه کې و زپوې شا او زما کار پوې شا بس ټیک شو ته ته په آرام کې نه غږ بنه کوي بس پری دې دی راشه ها چې دې څه کوي سر سر پلیز پلیز سر غازی سر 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 ته ډېر سمیل شانت نه دی یار ولله د تاسو پرفیوم سپری کوي لکه اومتا نه روان دي سر سر په پاسه خپل زی ته خدای دې خر کني مولې ور سره ناش دي شرما وی جانی غزا افسر ما زګر د کینا سر سر پیرس والا کار وکي جی زکه چې ټولو ملکونو کې ګرځیدل ما د مردان شو پیښور شو او دا پینډای شو باقی ز واړه مجی چې سویزرلند تم لاړ شم ٹھیک دا ٹھیک دا زره ټیکټ چیرې وړه کنه سر اخا خدا دې او چیرې ولا ورکا اها اسی مډیالی تر وان دي څه مطلب اډیاله اډیاله ملک ته دا دې پیرس سره خوا کې دي ډیر غټ ملک ته دنګ دنګ ګورل دي پکې تا حد نه کا پکې ګورل ګورل دي خو روټه پکې نه غریب ګټ وټ خبره کوي غریب خلکو غریبي خبره وړې خبره سر تاسو مې بالکل پروا نه کوي یو کال باندې بتاسو چې کم دې ایس تکلیف پته نه یو کال وکوم ایس مسله نشته ها بالکل سر بالکل بس سر ورته بس واغسته په ډیر شو پیګه پیځه ډیر لنډي والا زین او لنډي والا دې ته چې لندن کې تزي شاپینګ لا لنډي والا زین نه بده برتاوله یوز بده خوښ شمه دا ستاسو څه دی شیراز هغه شنو خو دغه پرویز پرویز اونې ولې شو کنه ما دا تر ورځې سره فراډ دی اوس ورته دا کوته کو نشه په دې ملام له وخه یو صوب مضبوط دبا دې بل ته خپل الو چې کم کم ځکه فراډ کړي ډایمنډز ډایمنډز ها په یو سیکنډ کې زما بدلی کول شي بالکل لس لس لاکھ روپے تنخا ورکول شي ها نوم دې څه دې شیراز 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 هلو شیراز شیراز نوم دې څه دې وای په یو ساعت کې سم په یو ساعت کې وای په یو ساعت شیراز دې اوس دې پته لګې دې دا دوبره غټ سړې په یو ساعت پریزم لري دې اے اے غل دے غل دے غل دے نہ نہ بھایا رکھتا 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 میں میں وے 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 اے تا سو ٹول بٹ ڈس مس کیدا نہ نہ کیدا نہ پرویز دار دے شکر پرویز ہاں ہلو ہلو لاسٹ کا تک قانون دا مطلب نہ زیادتی قانون بہت تا تا نوکر نشتا کنه نو ما بس کول ما بس کول تاسو ما ولی چې تاسو ما بیر سره سلو وکړی وي دا ما سره د وو کال په دی باندې ټرایل زکو ما ما ځان سره په بینه کې راګی راکا ها ما ول په خیالات کې محل نه ساس کا او تر علی دا ډایمنډ په چکر کې دا محل نه تا اور ور تکو وی و جانی وی و دا ټوکی ورا ماتا ټوکی ورا ماتا مې نه وکړ نو څه وایې نه نو نو کری دې نو خدای دې خلک مونږ پسی را لې هغه تیتی دا څنګه دم ځان لبه ګاډي ماډي درول ا دا ګاډ نه دې غریب وښتو دا کا پولیس وره هم لا لې شهرار دته سموای دته سموای مازور دې خیر دې مازور دې توبه خدای چې شمو ګلون ښاری توبه واچا پېما دې بوله تاړې جانی دا سماج
مجرا دا او کنا یار منگا پی کا یار اسی منگ باندے گزارو نہ کہ غریب سڑے نی ول اے پیور پیور درد درست شے وا تا تو خما ملے تو لو کل خدا دے گل کا کیا کل من سڑے دنیا دے کتے دا او تدا کم کل تو کہ بابا منی کڑو وی نہ نہ سی چل شوے دے غل دے دا غل ما دا تنوی چ دا غل دے نہیں ساتھ پتہ شتا نہیں سو کور درگاہ شتا نہ سو ڈائمنڈ شتا نہ سو شتا ایسا مجھ دا دا یو سو کیس دے ورسرا او دا تیرہ سو روپو آگا موبیل دے ورسرا دیسی نیدر انکی مطلب دے من سر دوکا ہو کو دا سر نا دا دنیا سر دوکا کری دا پلاور کی پا کراچائی کی پا پینڈائی کی پا اسلام آباد کی دیر خلق کی والی دی نا یا را دا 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 نوکری پریا خودا تانم تو پہ تلی دا نہ نہ ما خلا اپلیکیشن نہ دے ور اپلیکیشن مستا زبر کو سیبان لو زبر زما ہاں نہ غلطی انسان نہ کی کی کنا یار بتا نہ سن شو نہ کلی چ فراڈی دے پتہ دینو نے مام نہ پویا ولئی چبک ہو یا نہ کا بس دے اس کم دیا گا ڈائمنڈ اب 15 لاکھ روپے تنخواہ اس فزرلینڈ اگ لندن دا ارس دا ٹی ٹی پہ وجاؤ شو دا ٹی ٹی پہ وجاؤ نو شتو ولی معشوما ویسا ٹی ٹی پہ وجاؤ شو تو جو چیز کی گلا روٹھا دا خلی بزے پوچھ دے نہ باسی سم ادم ہے تعلیم یافتہ خزے تا تا ماویر وی در خل دے خل دے خل دے نا زما خو پیسہ پہ کر دے جانی پر دنیا کو خو ہر سو مینا نبی کر بس سوری کنا ہاں سی سوری موری سوری موری زان سر کینا منگا خو سادہ خل کی بس دھوکا کرا لو او تو سادہ یو تو سادہ او یو دی داشنا سادہ دے تا سو دو سادہ گن یو دے جے کنا دا ٹول دنیا متبا کی ماسٹر دا خدا چې راغنه بریک پیس پاتې شو موبایل پکې او جانی ټوله خبرې وره دي نه نه چانو دا بوزه ها بوزه شو پرې مې ده کنه جی پرې به دي دا چا باندې سم وې دي بیا به غم شه بوزه اډیالي کې ډالي بوزه اډیالي کې صبر صبر یو منټ یو منټ یو منټ از ما د چیو یو لږ گزاره بقایا دي کنه وزن وزن به پته نه لګي پاتې راکا قانون لاس کې مالا مته دا جانی جانی ما معاف کا ما معاف کا جانی زپ لالچ کی را لما خدا میں لالچ کی را وسط اگر چا خویری دی چی لالچ لالچ خشیز نہیں ماتا تو ویلی مٹیٹی چی تیگا پیو زی پرتی اگا درانی چی ازی نو خوزی اس پکشی بس مانا غلطی شوی دا تا دا کلیانو صدری جانی تا اگا مشر تاوی او بید جذباتی شوی او بس تالی اگا ریزائن در کب اگا واپس والا زما ریزائن تی واپس والا زما نو کری با لڑا شی جانا نزی نزی بس تا چرتا لڑا شی سالو کری چرتا نزی ظالی ما نوکر خوتی ای تا خواہ دی خواہ مزا صحیح شو کنا جانی تو اس رانا خپا خوانے نا تالا زوز دا پیسی دا کو مکنا تالا پانچ لاکھ روپے تنخواہ ہو ہو دا بڑی را مالداری پانچ لاکھ روپے تنخواہ او انسان غلطی کی گی کنا کنان دا تا اس رسن گوشوا دا بس ٹی ٹی رات دیر خوبو ناو خیلو چی پنزا لگ با تنخواہی دا بای آغا بای دیر دا پارا زم لالچ کر آغا لیو ما خو ہمیشہ بل دا پارا سوچ کڑے دے چی یار آغا ترقی ہو کی نو ما تا سا پتا ہوا چی آغا فراڈی دے غلطی رانا ہوش و جیب گراشا گاڑی سر کا جنڈی سر جی ورکا جنڈی ورکا دابا شابا بس کل دو گاڑی دے دو سی تیر سو سړی به روزه دې په دې را تیر شو کنه او ما دې مخته وکړه ما ته دې فراخ کاری دو اسو بوچ کم دا چولې په کم کینج کو کې دې رالو مما ځکه چې یو ټکو کړم دا سړی ګورې پراډی دې یار منم دې جانی ښا دې ته تجربه وای تی هم تجربه دې تا ته پکارو چې چرته انټیلیجنس کې نوکری وکې ښا خلک صحیح پیژنې ښا قسم دې والله تاسو را نه وړي خو خدای بچ کی بس شکر دې بچو یار نه نو نوکری ته غټستر کی توبه خدای دې به څومره خبرې کولې ارا جانی دا خو دې ډیټی ګار دې کنه دوه تر سویل چې دا به ملاوي دې درته پتا څه چلو شو انا کا خیر شاه ما ته وګور تک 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 تک
ګوره دې دومره غټو بریتو سره دا ګډا خپل نه کوي چل څه شوی یار منما بسم انی ما خو ډیر غل نیولې دي ډیر مې دا خپل نیولې دي ها خو ما ته سرکار غیا نه چولا بیا دا دا کوم ما بوته کنه سرکار ما ته وی چې تا ته با نقد نه مو ملایويږي او تا ته با ګولم دیږي ویری ګډ او دې کتل چیچی اغه وګورا داغه په خبرو کې رانلو صبر وکړو لالچ ونکو الله تعالی غل ترکی ورکا او تاسو دواړه لالچ کړو نوکریان نو درخواستونه ورکړو د خپل لاس چې مونږه وباسي تبا کې دی دې سړی لالچ نو کړه خدای ولا ترکی ورکا او کور نکړه بالکل صحیح خبره ده مونږه لالچ وک زمونږه دا حال شو لالچ نه دی کول پکار سچ ملاویږي غي باندې صبر شکر کول پکار دی دې تا ته ملاو شوې ده کنه ګلشن جانی گپم لگے یار گپم لگو گرا دے بزا دل نہ کو نہ نہ مکو مکو نن تے جیش کو بڑا ستا تر چھو نہ نہ دے اگر از مال چھ را کڑے وا پاگی کی چنی کما وا ہا نہ نہ لگا ور تے چنی وا ڈی روا چھو کینہ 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 او چم کچا وا او کینہ نن خبر ور تے نہ خور گلے تر کی دی شوی دا بولے نہ بولے نہ او کڑے ڈی مودو شو کڑے مے دے کھول لے او چت کڑے مڑے را باندھو کھرا یو تا چاٹا نے دے دا چاٹا چولار دے او دے تے میرا وین خود کی ولی ولی غریب تو ولی دے بے مقصد خان دی خان دا غوډه سیند د بارخ ښه دی نه نه دا نه نه پدیم د فلګي ما خان دا پانسی کوي دي زای ما ګوره دی باندې دفه دفه دور لګيږي ها ها نه څه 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 ویری چې تاسو یو ګل لګي کړه یو ګل زمړه دا یو ډیر شه دا په شکر دی پدی باندې ها به ول پټه باندې وبو ور کوو چې لګ ډیر شي بیا دوشي مطلب دا یې چې بیا به وډا کونی شو بیا به دوشي بیا به وډا کونی شو بیا به دري شي نه نه ما ته وی چې تا ډیوټي پدې سټېشن باندې بالکل نہ نہ لالی یادی اے پنجو زرا پنجو زرا نہیں کوئی بنا سکتا کوئی جانی دے دا پارا خواغا لالچ نہ کولو گرا پنجو زرا لی لگے اینے اینے اسے جانی تے ڈیر ذہین ہے ستا پ وجہ تا تے پتہ تے زمانہ نوکرے بچو گنے ز خطلے ہو ما دے ٹی ٹی خدا سے راستہ خوبو نہ کھیلے ہو کنا جدا بوشی آغا بوشی پنزلک تنخواہ بئی دے ڈائمنڈز رنگز بئی دے دسی چا منلی دی کنا